خاپیرای نغمه وای که رختیا منګل په ما بس جړلې وی نو بیرته نکاح ورسره کوم. د افغانستان نوموت سندرغالي خاپیرای نغمه په یو ویډیو مرکه کې ویل دي چې خلک ګمان کوي چې د هغه په خوانی خبر منګل په ټول تلویزیون کې په یو خبرونه کې په هغه پس جړلې دي، خو د هغه جړای आवाज له هواد او هوادول نه د لریوالي لامل و او بل هیڅ سبب نه درلود. میرمن نغمه وای چې د منګل جړه د هغه زړه هم نری کړي وو او ورته جړلې وو، خو کله چې هغه په دې اړه خپل له منګل استاد نه پوښتنه وکړه هغه ورته وویل چې خپل هم پوه نه شوم چې ولې مې وژړل. نغمه په یاد ویډیو کې وایي دا یو ډیره وړه خبره وه، خو خلکو ترې ستره خبره جوړه کړه او ویلې ول چې منګل د نغمې له امله ژړلې دي. هغه زیاتوي که منګل استاد په خپله ووایي چې ما نغمې ورسره د ګډ ژوند پر مهال ظلم کړی دی او جپا مې ورسره کړې ده، نو بیا د خلک زما په اړه قضاوت وکړي. ودې وایي چې نغمه یوه ظالمه او بې وفا ښځه ده. میرمن نغمه په یو ویډیو کې خلکو سره وعده هم کړی ده او ویلي دي که چېرته منګل استاد په رښتیا هم خلکو ته ووایي چې په ټولو تلویزیون کې کومې اوښکې توی کړې وې هغه د نغمې له امله وې، او دا هم ووایي چې زه له نغمې سره د زړه څخه مینه لرم نو زه حاضره یم چې یو ځل بیا له هغه سره نکاح وتړم. د نغمې پخوانی خاوند منګل استاد مخکې د ټولو تلویزیون په یوې خپرونه کې ژړلی وو چې د یاد ژړا ویډیوګانې ټولنیزو رسنیو کې خورا خپرې شوې وې او په اړه یې خلکو ډول ډول څرګندونه وکړې. د منګل د ژړا له امله ګڼو هیوادوالو د نغمې باندې نیوکې وکړې او هغه یوه ظالمه ښځه وبلله، خو په دې وروستیو کې بیا استاد منګل په تازه څرګندونو کې وویل چې ده هیڅکله هم د نغمې په حق له اوښکې نه لوتوی کړي او نه غواړي چې له نغمې سره واده وکړي. لا تر اوسه سندرغاړي نغمې د منګل استاد د دغه خبرې په غبرګون کې څه نه دی ویلي. خاپیرای نغمه له تېرو دوه کلونو راهیسې له استاد منګل څخه جدا شوې وه او په پاکستان کې یو بل مېړه کړی وو. په هماغه وخت کې هم نغمې له بي بي سي رادیو سره په یو مرکه کې وویل منګل نشول کولی چې زما غوښتنې پوره کړي او زه مجبوره شوم چې له ده څخه طلاق واخلم. خبریال ورڅخه یو پوښتنه کوي چې آیا که اوس منګل وغواړي له تا سره سندرې ووایي نو آیا تا آماده یو که نه؟ نغمې د دې سوال په جواب کې وویل استاد منګل به دومره هم بېغیرته نه وي چې بیرته بیا له ما سره یو ځای کېږي او له ما سره سندرې وایي، خو په دې وروستیو کې بیا خاپیرای نغمه په یوه ویډیوي پیغام کې استاد منګل ته وایي که چېرې د زما په حق له اوښکې توی کړي وي نو زه بیرته آماده یم چې له تا سره واده وکړم.